سلام، وقت بخیر. جمهوریت ولی سقوط شو؟ ننګرهار څه وخت تسلیم شو؟ د چا په اجازه ننګرهار تسلیم شو؟ ار کې څه تیریدل؟ نوې حکومتولي پر کومه بڼه باندې روانه ده؟ کومو برخو کې اصلاحاتو ته اړتیا ده چې باید اصلاحات رامنځته شي؟ مشورې نوي نظام ته څه دي؟ او همدارنګه د سیاسونو د راتک په تړاو باندې د ده دریځ څه دی؟ زما د نن ورځې د خپرونې میلمه د ننګرهار پخوانی والی او د ملي ثبات ټولنې مشر ضیاالحق امرخیل دی. امرخیل صاحب، ډېره مننه چې وخت مو راکړی. ډېره مننه، خیر اوسې. بس کله د جمهوریت را پیل کړو، روایتونه د جمهوریت د سقوط بېلابېل سوي دي. هر څوک بل روایت وړاندې کوي. غواړم صادقانه له تاسو څخه دغه روایت واورم چې خلک هم پرې باندې پوسي. جمهوریت ولې سقوط شو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه، خپل سلامونه تاسو او همدارنګه د آریانا د تلویزیون د لارې د افغانستان نجیب او شریف لست خپل سلامونه وړاندې کوم، کاغه په داخل کې وي او په بیرون کې. مننه د تاسو نه چې تشریف هم راوړل او نن بحث لرو او خبرې سره کوو. ما په یو دوه مرکو کې په جمهوریت باندې ډېر تفصیلي بحث کړی و چې جمهوریت ولې سقوط وکړ، دلایل یې څه و، عامل یې څه شی و. اما په دې نتیجې ته رسېدلی یم چې جمهوریت یوازې په یوه میاشت، دوه میاشتو او یو څو اونۍ کې سقوط نه ده کړی. جمهوریت تدریجی سقوط شو. جمهوریت د هغې ورځې نه سقوط و چې زموږ سیاسیون په یوه خوله باندې نه و. جمهوریت د سقوط یو مهم لامل دا و چې ډېرې څیرې مو د نظام نه خوړل او سکل، امتیازګیري کوله، اما برعکس د جمهوریت خلاف کار کول. د جمهوریت یو د سقوط لاملونو څخه هغه متاسفانه په نامه مدني نهادونه و چې د جمهوریت خلاف کار کول، په نامه هغه ځینې رسنۍ و چې د جمهوریت خلاف کار کول. روزانه به لسګونه راپورونه د جمهوریت خلاف او همدارنګه د ولس او د نظام ترمنځ د واټن ایجادولو په حق باندې نشرول. متاسف هم په دې باندې چې ځینې حتی سیاسي څیرې مو چې د جمهوریت څخه یې امکانات ترلاسه کول، کلونو کلونو جمهوریت هغوی یو ځای ته رسولي وو، اما هغوی د جمهوریت خلاف کار کول. دا هغه څه و چې داخلي بعد و، اما بهرنۍ یا بیروني بعد دا و چې د هغې ورځې نه چې د دوحې توافقنامه امضا سوه، موږ په زړه باندې وخوړله چې جمهوریت نور دوام نه کوي. ځکه په دې کې یوازې د امریکایانو د ګټو باندې ډېر بحث و او د طالبانو په ګټو باندې، نو جمهوریت له نظر نه غورځېدلی و او جمهوریت ته پکې هېڅ ځای نه و ورکول سوی، نو ځکه جمهوریت سقوط شو. تاسو اشاره وکړه په هر کم یا په حکومت کې هم داسې څیرې وې چې له جمهوریت له نظام څخه هر څه اخیستل، مصرف له هغې څخه او د نظام بېرته یې پښې وهلې. موږ دوه قسمه خلک څیرې درلودلې په نظام کې. یو هغه و چې آګاهانه یې د نظام مخالفت کول، او یوه ډله هغه و چې هغوی په ظاهر فکر کول چې دوی جمهوریت ته ګټه رسوي، اما هر عمل د دوی، هر کردار د دوی، هر کړنه د دوی او هر هغه مشوره د دوی لامل په ټوله کې د کېدلی سو چې جمهوریت ضعیف کې او جمهوریت ته صدمه ورسوي. نو زه د جمهوریت د سقوط پړه په یو نفر، په دو نفرو باندې نه اچوم. په ټوله کې دې نتیجې ته رسېدلیم چې هر هغه چا چې د جمهوریت نه مفید و، مستفید و او بیرته د جمهوریت د لاس ورکولو په ځای باندې لاس پرې کول پیل کړ، دوی د جمهوریت په سقوط کې دخیل دي او جمهوریت ډېر تدریجي متاسفانه د سقوط او همدارنګه د هغه سره مخامخ شو. امرخیل صاحب، دغه کسان چې تاسو یاده کړی، یو په ښکاره وه، یو همداسې چې په خوله د ملاتړ خبرې کولی او د نظام کې، هغه تر کومې کچې چارواکي پکې ول؟ زه به لږ واضح کړم دا بحث. موږ پارلمان درلودل، اما د پارلمان ټول غړي نه یادوم، اما متاسفانه اکثریت د جمهوریت خلاف کار کو. موږ لسګونو رسنۍ چې د جمهوریت په نتیجه کې هغوی کار او کارکردګي دلته پیل کړی و، هغه امتیاز ورته جمهوریت ورکړی و، اما د دوی د مالکینو او ځینې څیرې چې په رسنیو کې کار کول، متاسفانه کړنې داسې وي چې د جمهوریت خلاف. موږ ولایتي شوراګانې درلودلې، اما ټول نه، اما اکثریت غړي متاسفانه د جمهوریت خلاف یا همدارنګه شعوري یا غیر شعوري جمهوریت خلاف کار کول. موږ والیان درلودل، اما متاسفانه ځینې والیانو
د دې په ځای چې جمهوریت ته خیر ورسېدي، جمهوریت خلاف کړنې کولې، ولس یې د ځان څخه بېزارول، ولسوال هم چونان همداسې درواخله، قومندانان مو هم چونان همداسې درواخله، سیاسین مو هم چونان همداسې درواخله. نو په ټوله کې چې کله کړنې داسې وي، عمل داسې وي، کردار داسې وي، طبیعي ده چې یو نظام مشکل سره مخامخ کېدلی سي او یو نظام د ضعف خواته تللی سي. دا هغه څه وو چې موږ په داخل کې ورسره مخامخ وو، هم په حکومت کې مو دا څیرې درلودلې، هم د حکومت نه مو بیرون درلودلې. نو زه په زغرده ویلی سم چې د جمهوریت سقوط چې ځینې سیاستمداران زموږ، ځینې تحلیلګران زموږ چې یوازې رئیس جمهور ته ګوته نیسي یا یوازې په یوه څیره باندې دا ټول تمامي، زه دا د انصاف نه لرې ګڼم. اما موږ ټول زما په شمول باندې زما ښه کارکردګي د جمهوریت تقویه وه، که غلطي مې کړي یا همدارنګه په نورو برخو کې طبیعي ده چې موږ هم پکې شریک یاستو. یو مسله چې هغه وخت کې د سلاکار هم وایي دنده مو درلوده، کله مو پخواني ولسمشر اشرف غني ته دا ویلي چې د نظام دننه هم داسې کسان شته او د نظام بهر هم شته چې امتیاز اخلي ولې د نظام پښې وهي. زه باوري یم چې ولسمشر په دې باندې په خپله هم پوهېدل. موږ هم ورسره بحث کړی کله چې زه د سلاکار په حیث مې دنده ترسره کوله، خپلې مشورې مې ورکړي. اما ما په جمهوریت په آخر وو کلونو کې تنها دوه کاله کار کړی ده. دوه کالو کې مې څه د پارلماني چارو وزیر مشاور وم، همدارنګه بیروسته د ننګرهار والی وم یو کاله پورې. ننګرهار کې مې هم اعظمي کوشش د دې کړی ده چې هلته ولس او همدارنګه د حکومت ترمنځ واټن کم کړم. لسګونو ولسوالیو ته مې سفر کړی ده، مرکز کې مې ټولو ناحیو مشرانو سره لیدل، ځوانانو سره مې لیدل، خطر مو په غاړه اخیستل، تحلیلګرانو سره مې لیدل، مدني فعالانو سره مو لیدل، استادانو سره مو لیدل، کوشش مو دا و. اما ننګرهار کې خوشبختانه په مقایسه د ټول افغانستان هم امنیت ښه و، هم اړیکې ډېرې پراخه سوې وې. اما کله چې ټول افغانستان سقوط وکړ، موږ یو دیرشم ولایت و، نو بله لاره د دې نه و چې موږ یو سمخته لاړ شو. د جمهوریت یو چارواکي په صفات باندې ځان مقصر ګڼئ، ځکه نور چارواکي مو ځان سره مقصر وګڼل، له ولس څخه بخښنه غواړئ؟ بس دا ده چې ولس موږ نږدې نه څاري. هر هغه کړنه چې زموږ د جمهوریت تقویت لپاره و، دې کې هیڅ شک شبهه نشته ده چې په هغې موږ ویاړ افتخار کوو. اما هر هغه څه چې موږ جمهوریت خدای نه خواسته د هغې خلاف کار کړی، طبیعي ده چې ما په ننګرهار کې هر بحث ولسونو سره دا مخامخ کړی ده چې موږ ته ووایاست او همیشه ویلی دي دا زموږ ولس ته او په جمهوریت کې زموږ بادار او زموږ امیرین چې وي هغه زموږ ولس واوسي. نو ولس که موږ داسې کړنه کړې وي، طبیعي ده چې په هغې باندې موږ پښمانه هم یاستو، خفه هم یاستو، ناراحت هم یاستو، بخښنه هم ترې غواړو. اما ولس مو خوشبختانه د آګاهي سطح ډېره لوړه ده، هغه په ډېر اسانۍ باندې قضاوت کولی سي، څیرې پیژني او د څیرو په هکله قضاوت هم کوي. خو د پخواني نظام یا د جمهوریت یا د پخواني ولسمشر اشرف غني د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب روایتونه بېلابېل دي سقوط کړي. هغه ویلي چې اطلاعات دوه ډوله، لومړی مرستیال یو ډول اطلاعات رئیس جمهور ته ورکول او د دوی اطلاعات بل ډول ورکول کېدل، ضعف پر چا کې بولې؟ زه نه غواړم په دې تبصره وکړم، ځکه چې زه په آخري کال باندې ننګرهار کې وم، داخل ارګ سره مې رابطه ډېره کمه وه، یوازې رسمي رابطه مې وه ولسمشر سره، چې کله به مو کوم راپور یاداشت لیږل. اما ډېر معلومات نه لرم چې حقیقت په همدې ډول ده که نه ده، نو ځکه ورباندې ډېر معلومات هم نشم ورکولی. ننګرهار مو څوک تسلیم کړ؟ ما مخکې یو ځل ما ته په دې باندې سره مرکه هم کړې وه، بحث هم کړی و. ننګرهار په افغانستان کې یو د ولایتونو څخه و چې دوه ویشت ولسوالۍ د جمهوریت په لاس کې. کله چې زه ننګرهار ته لاړم، شل ولسوالۍ وې، دوه ولسوالۍ کې طالبان و، اما هلته یو عملیات وسول، هغه دوه ولسوالۍ هم چنان بیرته د جمهوریت په لاس کې وې. اما ټول افغانستان کې متاسفانه چې جنګ پیل شو، موږ یو دیرشم ولایت و چې ننګرهار سقوط وکړ، ځکه سقوط بحث هم دا ده چې موږ نه وړاندې لغمان او همدارنګه کونړ سقوط وکړه. زموږ ټولې قواوې یا په حصارک کې، شیرزادو کې، یا د شینوارو په ولسوالۍ کې مستقر وي، هلته ځای په ځای سوي وي. نو کله چې د ننګرهار د کابل جلال آباد لاره قطع شوه، او کله چې لغمان سقوط وکړه، او کله چې کونړ سقوط وکړه، موږ هیڅ بله لاره نه لرودله بغیر له دې نه چې سلحامي زمخ ته لاړ شو، ځکه د ننګرهار تاریخچه داسې ده چې هلته دوه درې ځل چې نظامونو تغییر کړی نه چور سوی ده، او نه همدارنګه هلته جنګ سوی ده. ننګرهاریان سلحامیزه قوم ده، ولس ده، تاریخ لري، مشران لري، قومونو په منځ کې ډېره قوي رابطه موجود ده، او قومونه
پیاوړي مشران لري. ما دوی سره مشوره وکړه، ځوانانو سره مې مشوره وکړه، نتیجه دا شوه چې سلحامیزم مخته لاړ سو. سلحامیزم په داسې شکل باندې چې نه هلته چور وسو، نه مو بانک، نه مو صرافي، نه د چا بایسیکل، هیڅ شی ورک نه سو. یعنی تسلیم وکړ. طبیعي ده چې یو سلحامیزه لاره مو په آخر کې پیدا کړه، ځکه ما یادوري وکړه چې یو درش ولایت سقوط کړی. څه وخت مو ورته تسلیم کړ؟ د بحث دا و چې کله یو درش ولایت سقوط وکړ او یو درش ولایتونه موږ دقیق معلومات ترلاسه کړ، نو یوازې د ننګرهار مقاومت هیڅ ګټه نه درلودله. په دې نه درلودله چې یوازې تلفات دواړو خواو ته پیدا کېدل، ولس متضرر کېدل، د هغوی مال او سر ته ضرر رسېدل. نو طالبانو سره خبرې وسوې، د قومونو سپینګیرو د لارې او په یو سلحامیز شکل سره مخته لاړو. پس له سقوط نه درې ورځې زه هم ننګرهار کې پاتې شوم. دلیل یې دا و چې ما اعلان کړی و د سقوط په ورځ باندې چې که چیرې ننګرهاریانو نه ما رشوت اخیستی، غلا مې کړی، غصب مې کړی، چور مې کړی، دوی کولی شي چې خپل عریضې د ننګرهار د طالبانو والی ته راوړي. نو هغه درې ورځې مې چې وعده کړې وه پوره شوې، بیا زه کابل ته راغلم. د تسلیمې اجازه مو له چا اخیستې وه؟ زه نه غواړم چې یو چا باندې پړه واچوم چې هر څه په ولس مشر باندې یا په یو بل باندې. داسې حالت سره مخامخ سو چې مخکې له دې نه چې اردو مو پاشل سوې وه، امنیت مو پاشل سوی و، امنیتي ملي او پولیس مو پاشل سوی و. که په بل الفاظو ووایم، حتی د هغوی مسؤلین تللي وو زما څخه. نو زه په ننګرهار کې یوازې پاتې وم، یوازې یو څو ساعتونکو سره. نو بله لاره موجود نه وه چې سلحامیز د قومي سپینګیرو په منځګړیتوب سره مخته لاړ سو. نو په خپله مو ننګرهار کې خپله تصمیم ونیو. ښه، مرکز مو هیڅ خبر نه کړ؟ مرکز په جریان کې و، د ټول حالت نه جریان کې و چې هلته قوه پاشل شوې. خبر وه چې تاسو ننګرهار تسلیمول؟ طبیعي ده چې هره لحظه یې څارل. اما چا سره په تماس کې وای؟ ګورې، موږ هلته یو د تماس مرکز لرو ده چې محلي ارګانونه وو، هغوی هره لحظه رئیس جمهور ته راپور ورکول. اما مخکې مې یادوري وکړه چې لغمان او کونړ کله سقوط وکړ، د ننګرهار او کابل لاره قطع شوه، او یو درش ولایتو په افغانستان کې سقوط کړی و. نو په خپله مو ننګرهار کې تصمیم ونیول چې یوه سلحامیزه لار پیدا کړو. یعنی اجازه مو نه ده اخیستې؟ قطر اجازه مو ده خپله مو، ځکه چې زه د ولسمشر مستقیم نماینده وم، نو مالته مې د ده په غیاب کې تصمیم ونیول. رئیس جمهور هم خبر نه کړ؟ طبیعي ده چې هغوی خبر سوي وو چې ننګرهار کوم حالت سره مخامخ ده. هره لحظه یې معلومات ترلاسه کوو. په ارګ کې څه تېرېدل؟ ارګ کې مو څه وخت وایي؟ د ارګ په تړاو باندې ډېری ویلې او ناویلې شتون لري. د سولې د مخالفینو خبرې کېږي، د سولې د خنډونو په تړاو باندې خبرې کېږي، د سپیدار او د ارګ ترمنځ د نه همغږۍ خبرې کېږي. تاسو همالته وایي په رښتیا باندې راته وایي چې ارګ کې څه تېرېدل؟ ما مخکې ویلې چې زه آخري کال په ننګرهار کې وم. هغه چې په ارګ کې وایي، کله چې په ارګ کې وم، تر ډېره کچې پورې هماهنګي موجود وه. کله چې زه د ولسمشر سلاکار وم په سیاسي ولسي برخه کې، تاسو به یادیږي چې هر ورځ یا یو ورځ بعد به سوونو خلک زما وظیفه دا وه چې زه ارګ ته بوزم او ولسمشر سره کینم، او بغیر له سانسور نه، بغیر له دې نه چې دوی خبرې سانسور سي یا همدارنګه دوی نه وغوښتل سي چې ته دا خبرې وکړه، هر سپینګیري، هر ځوان، هر خور، هم مشر، هر قومي، هم عالم، دوی به ولسمشر ته مخامخ خپلې خبرې کول، د هغوی رهنمود یا همدارنګه هدایت به یې ترلاسه کول. نو تر ډېره کچه پورې هغه ښه وو. اما متاسف په دې یم چې کاش چې د سولې شورا او په ټوله کې حکومت ولسمشر غني نه پیل تر ما پورې نورو، موږ ټولو د دې هڅه کړې وای چې یوه بله مناسبه لار پیدا سوې وای، تر څو په افغانستان کې دایمي سوله نن ټول سیاسي مو دلته موجود وای، ټول سیاسي مخکېني چارواکي مې موجود وای، او همدارنګه د امارات اسلامي هم چونان وای، په افغانانو په حیث باندې، د ورونو په حیث باندې، د انسانانو په حیث باندې دلته وای، او د افغانستان د مازلي لپاره موږ ګډه لار پیدا کړې وای. اما اوس هم فرصت لرو، اوس هم چانس لرو. امیدوارم چې امارات اسلامي خپلې دروازې پرانیزي په یو ثبات او پایدار افغانستان، هغه خوب چې لرو هغه په رښتیا باندې. امرخیل صاحب، تاسو د خلکو خبرو کړه چې ولسی نو سره په تماس کې وایي، ولسو کله چې انتخاباتو وخت رسل کېدل، وخت انتخاباتو کې د چارواکو ډیره مخه کوله ولس ته، تر څو د خلکو رایه ته راورسېده کړې. همدا تاسو هم ډیری دا کار ترسره کوو، نورو چارواکو هم همدا کار کوو، ولس ته هم ډیرې غواړې وعدې په انتخاباتو کې ورکولې. ولې کله مو انتخابات ګټل ولس هم لایاد وایسته؟ ولې ما مخکې ویلي چې کومې غونډې موږ په ارګ کې کولی، دا د ټاکنو نه وروسته وي، د ټاکنو نه مخکې نه وي. ځکه که تاسو هغه بیک ګراوند تاریخچه وګورئ،
هر یو ورځ بعد به موږ یو مجلس د شپږ سوه تر دوله سوه نفرو پورې پار کې درلودل د ټاکنو نه وروسته وي. هغه څه و چې هم ولسمشر غوښتل چې مننه د ولس نه وکړي، او هغه څه و چې بیرته خپل د دوی نه د دوی ستونزې مشکلات واوري او خپلې برنامې ولسمشر ورسره شریکې کړي. موږ نه وایو چې موږ په نظام کې ستونزې نه درلودلې، زه د دې څخه انکار نه کوم، ستونزې موجود وي. اما یو شی باندې غواړم یادوري وکړم، په زغرده وایم د افغانستان نظام کافي سفر کړی و، کافی دستاورد موجود و، کافی اړیکې نړۍ سره موجود وې، لسګونو سفارتونه دلته موجود و، اقتصاد مو د رشد په حالت کې و، اکثر هر کور کې یا یو خور یا ورور هغه لسانسه و، حتی داسې کور و چې په درې نفرو کې درې واړه ماستران و، د هغه څه و چې یو پیشرفت خواته روان و. اما متاسفانه اوس هغه پیشرفت مو په ټپه باندې ولاړ ده. زه د هغې ورځې په هیله باندې بیرته هغه مخ ته ویسو، او هغه کارونه چې سوي دي هغه په سوي باندې حساب کو، او د هغې نه وروسته نورې پیل کړو او رشد وکړو. خو همدغه بهیر څه روان و، همدا د حکومتي چارواکو له خوا څخه سم مدیریت نه سه چې نن داسې حالت دی. ما مخکې ویلي چې زه متاسف یم په دې باندې چې موږ په منطقه کې یوازینی مملکت یاستو چې په څلورو لسیزو کې مو پنځه ځل خپل نظامونه په خپل لاس باندې ړنګ کړي. ولې مو ړنګ کړي دي؟ د دلیل دا ده چې موږ هوښیار مشران نه درلودل، موږ هوښیار سیاستمدار نه درلودل، موږ داسې سیاستمدار نه درلودل چې هغه د ولس له منځه راټوکېدلی وي، موږ داسې سیاستمداران نه درلودل چې هغوی د په ولس باندې زړه خوږ سي. نو کله چې په منطقه کې یوازینی ملک چې چې پنځه ځل د په څلورو لسیزو کې خپل نظام په خپله باندې سقوط کوي، او په خپل لاسو یې سقوط سره مخامخ کوو، او هر ځل مو چې سقوط کړی ده بیرته مو شاتګ کړی ده، او ولس مو مشکل سره مخامخ کړی ده. نو ستونزې کافي موجودې وي، هم په تیرو کې موجودې وي، هم عملا اوس موجود دي. نو زموږ د دې نسل دنده وظیفه دا ده چې موږ د تاریخ څخه زده کړه وکړو، تاریخ په ښه شکل باندې مطالعه کړو، مثبت ټکي راوخلو او منفي په مثبت باندې تبدیل کړو. دا د یو پیاوړي ملت، دا د یو هوښیار ملت، او یو دا د یو آګاه ملت دنده وظیفه ده چې په دې برخه کې تغییر او بدلون راوړي. د ټاکنو بحث دلته وشو چې د انتخاباتو باندې بحث وشو، ولې تر دې کچه مو انتخابات فاسد کړل چې نن ورځ هیڅ افغان په انتخاباتو باندې باور نه لري؟ اجازه راکړئ ما وویلي که موږ په ټول په تیر کې تم سو او د راتلونکي لپاره سره کار ونکړو، زده کړه ونکړو، نو ګټه نه کوي. ګرانه وروره، ټاکنې هغه وخت سرتاسري ترسره کیدلی سي چې هلته امنیت موجود. کله چې کلیو بانډې دي هلته جنگ وي، هلته ګوته پرې کیدله، هلته ولس مشکل سره مخامخ کیدل، هلته یو کاندید کمپاین نسو کولی، هلته د مواد نسو انتقالېدلی، هلته د نظارت په ښه شکل نسو کیدلی، هلته نړیوال او داخلي کورنۍ ناظر دی نسو تللی. نو څه توقع لري چې ویښې ټاکنې ترسره سي؟ ټاکنې انسانان ترسره کوي، ټاکنې هغه څوک ترسره کوي چې په ټاکنو باندې باور هلته موجود وي. نو جنگ و په جنگي حالت کې، اما په ټوله کې د هغه نه بهتر ټاکنې وي چې د دې په ځای باندې چې هیچا د یو څوک نه وي ټاکلي. زما عین یو پوښتنه په 2013 اشل کې چې کله مو ټاکنې نونس کې ټاکنې ترسره سي، یو ژورنالیست زما څخه وکړ، وګوره وای دا نه لکه خلکو ونډه اخیستې ده، دا خو څنګه کیږي مشروعیت؟ مل دا د هغو نه بهتر ده چې حتی نه لکه د هغو نه بهتر ده چې یو نفر هم هغه نه وي ټاکلی. نو ټاکنې بهبود خواته په هر ملک کې چې اوله ټاکنې شروع کېدل یو مشکل سره مخامخ وي، اما د اصلاحاتو لپاره کار کېدل، اما د تغییر لپاره کار کېدل، اما بدلون لپاره کار کېدل. په وخت او زمان زه باوري وم چې همدا ټاکنې دي یو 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 مناسب لوري ته تللی شوي. امرخیل صاحب، تاسو ویلي چې کلیو بانډو کې جنګ نه کمپاین کېده او نه انتخابات کېدل، خو د همغو سیمو په نوم باندې صندوقونه ډکېدل نه کېدل. اجازه راکړئ که نه، چې د هغې سیمو په نامه صندوق ډک سوه و، نو نه لکه به د ټرن اوټ نه و، نه لکه افغانان خو نه دي. واجد شرایط اوس کم تر کمه په افغانستان کې موږ 14 میلیونه واجد شرایط وګړي اوس لرو. زه چیلنجوم چې 14 میلیونه، اما نه لکه ته ګور معنا داره چې غزې نه صندوق خالي راغلی، معنا داره چې هلته ټاکنې نه دي ترسره سوي، هلته مواد نه دي انتقال سوي. نو نه لکه یوازې د کابل نفوس 16 میلیونه وي، او ته نه لکه ګډون کوونکي ولرې، نو طبیعي ده چې هلته خلکو ګډون. یعنی ټاکنې چې په جمهوریت کې کېدې رڼې وي؟ زه نه وایم چې بیخي کاملا، اما په 2015 کې بهترینې ټاکنې موږ سرتاسري درلودلې، په 2004 کې مو بهترینې ټاکنې درلودلې، په 2009 کې مو نسبي ښې ټاکنې درلودلې، 2014 کې مو نسبي د 2000 ښې ټاکنې درلودلې. اما کولی شو چې دا نن امنیت موجود وي. موږ زه غواړم دا لږ په نور الفاظو باندې تشریح کړم. موږ باید د یو پروسې بهبود لپاره کار وکړو، د دې په ځای باندې چې پروسه له منځه وړو.
دان په افغانستان کې ګوري باور خو مو ته ایجاد امنیت نه ونن امنیت راغلی زه باوري یم چې نن د افغانستان کې بهترین فرصت او ښه زمینه نن ټاکنو لپاره برابره ده ځکه چې امنیت موجود ده سفر کولی سي جنګ نشته خوشبختانه نو دا یو مثبت اړخ ده موږ یو پروسه باید له منځه وینسو نغې تقوی لپاره خود باور خو مسله مهمه باور خو مو ته ایجاد موږ کوشش به دیدی وکړو چې باور ایجاد خود باور په جمهوریت کې د دې لامل څه جال و تصویر تقلب د دې لامل څه باور نه کوي ما ویل چې امنیت عمده ترین مشکل و چې امنیت نه وي ناظر نسیتللی مواد نسیتللی روزنه په ښه شکل باندې نه ورکول کیږي خزینه مراکزو کې خزینه ګډون نسی کولای نارینه کې نارینه ګډون کول نسی تاسو ژورنالیستانو به یوازې د وزیر اکبر خان نه راپور لیږل یو هم مسعی ته نه تللی چې مسعی څخه راپور واخلی نو کله چې د یو ژورنالیست د کابل مسعی ته تللی نسی او د غزنې د لایف د یو مرکز د رایدهي د معلومات ولس سره شریک کړي وای نو ما څه توقع لرې چې زه د هر ځای ته مواد انتقال کړم نو ستونزه په ټوله کې عمومي وه د دې انتخاباتو شاهدان خلک هم د دې وچې د دوه د لوړې مراسم ترسره شول ما وویلې چې سیاسیونو کې مو مشکل دسته خلکو بیا تاکید په دې باندې کوم د باور لپاره باید کار وکړو د جمهوریت یو چارواکو په صفت ولې جمهوریت چارواکو غږ نه پورته کوو ولې موږ ته معلومات نه راکوو رسنۍ ته منبع نه کېده هیڅ معلومات زما په دوره کې چې زه والی وم او همدارنګه د ولسمشر سلاکار ما د رسنیو نه دي پټ کړی نورو چارواکو خو زه د نورو مسؤلیت په غاړه خو تاسو جمهوریت مسله پر رسنۍ ور واچوله رسنۍ یوه برخه وه اما د ننګرهار کې د والی په حیث باندې زما هر لحظه یو ژورنالیست کولی شي طاقتي راپور باندې او ما نه پوښتنه رښتیا کړې موږ ته 14 لکه افغانۍ د وجې د سرسي لپاره راکول کېدل غواړم لږ وضاحت ورکړم یو ژورنالیست راغی ما نه پوښتنه وکړه وایي غواړم چې دا 14 لکه افغانۍ په څه شي مصرفوي زه مکلف وم چې ټول ډیټیل معلومات ورته ورکړم که یو بل څوک ودرې ورته ویل والا د اوپراتفي د فلانی ده اما زما تعهد ده چې هېڅ شی زه د ولس څخه پټ نه کړم هر شی او حکومتي مسؤلین مکلف په دې باندې چې هیڅ شی پټ نه کړي د معاش نه شروع د خوراک نه شروع د پوشاک نه شروع کوم امکانات ورته راځي څنګه مصرفي په کوم شکل باندې کیږي دا دوی مکلف وو موږ مکلف وو چې دا مو شریک کړي وای حتی تر دې راغلي دي ژورنالیستان چې شخصي بحث زما د خوراک پوښتنه مانه کړې زما د لباس پوښتنه مانه کړې زه مکلف وم چې دا معلومات شریک کړم موږ مکلف تاسو د رسنۍ تورن پریکړه چې جمهوریت پکې وهل یعنی په دې معنی باندې یو برخه لکه چې سیاسيونه وو حکومتيان وو مدني فعالان وو خو رسنۍ ته مهم داري چې مواد ورکړل شي جمهوریت چارواکو ولې مواد نه ورکول چې اما د جمهوریت په ګټه باندې تاسو دې شاهدانه زمين هاي ز خبريال د شاهدم چې په کراته به د حکومت ویندوانه ته زنګ ولکه د معلومات نه راکول په کراته باندې د حکومت ویندوانه راته معلومات باسونو ته نه راتل په کراته باندې حکومتي چارواک مصاحبه ته نظر دل څه توقع لري په سي وضعیت کې هر څه مو په پټه باندې ساتل اجازه را کې زه د هغه څه مسولیت په غاړه باندې لرم چې زه مسولیت مې اجازه نګرهار کې دیوالی په حیث باندې امدا تاسو ژورنالیستانو رسنیو مالکینو زما سخنګوی ته د ټاپ وایاند لقب ورکړه او تقدیرنامه یې ورکړه اتوله خو ګڼی معنا دا چې هغه روزانه به لسګونو معلومات د رسنیو سره شریکول او دلیل یې څه و هم زما غوښتنه وه هم د دې ځوان په خپله په دې شي باندې باور او عقیده درلودله نو زه به د ټول افغانستان مسؤلیت په غاړه باندې نه اخلم هغه ځای کې مې چې کار کړی ده د هغې مسؤلیت په غاړه لرم فردي بحث ده او هم شرعي یو بحث ده چې موږ یو د بل په ګناه باندې نسو نیولی او هم همدارنګه زموږ وادي قوانین دا وایي چې یو بل په ګناه باندې باید ونیسو نو زه د هغې څه مسؤلیت په غاړه لرم چې مستقیم ما ته راجه کړي مننه قدرمنو لیدونکو لنډه دمه بیرته راګرځو بیا هم خراغلاست امرخیل صاحب کله جمهوریت د سقوط څخه راوځي په نوې حکومت والی باندې بحث وکړو نوې حکومت والی څه ډول روانه ده ډیره زیاته مننه نوې حکومت والی په وایلو کې داسې توقع فکر کېدل چې د دینه بدترین راتللی سو ما خوشبختانه یو ښه شکل باندې سره مخ ته لاړ امکان د دې موجود و چې په کابل او ځینې نورو غټو ښارونو کې کافي جنګ وسي او ولس ډېر په تکلیف سي چور سي غارات وسي شخصي انتقام وسي وژنه وسي قتل وسي او همدارنګه ولسونه نورو مشکل سره مخامخ سي خوشبختانه دا کار ونه سو په یو ښه شکل سره مخ ته لاړو زه کله کله د
کابل ښار دی وی برخینه چې بلی تزم کارت سخی ته چور سیګم دی غره ته چوخیزم نو شکر وباسم چې کابل جوړ ګورم دو دوم رکت تحول سره بس یو شل کلن نظام لاړ اما کابل جوړ ل دی ته ورته هرات جوړ ل دی ته ورته مزار جوړ ل قندهار جوړ ل ننګرهار جوړ ل دا یو مثبت اړخ دی تناسب بانکی مشکلات محل دی ځوانان په حرکت کې دی پانتونونو ته خلق زی امنیت په افغانستان کې موجود ده اما د دینه بهتر نورم کېدل است بهتر په دې معنا باندې چې د امارات اسلامي نه میاشتې پوره سوي او نه میاشتې کافي وخت د نه میاشتو کې توقع د امارات اسلامي څخه دا وه چې ټول مکاتب مو باید خلاص وي په نه میاشتو کې توقع دا وه چې اقتصادي چرخه مو نورم په حرکت باندې راسي په نه میاشتو کې توقع دا وه چې اساس ته ولس اطمینان د دې ورکول سوی وی چې دغه موقته اداره یا سرپرسته اداره مو تر څومره وخت پورې ده د کوم قانون په رڼا کې باید دغه اداره د موقتی د سرپرستۍ نه مثلا دایمي خواته ځو په دې نه میاشتو کې د امارات اسلامي څخه دا توقع کېدله چې ټولو قومونو پرګنو ټولو ولسونو او همدارنګه ټولو افغانانو په دې حکومت په نظام کې ځان لیدله و نه یوازې د امارات اسلامي دا هغه څه په دې نه میاشتو کې د امارات اسلامي څخه توقع دا کېدله چې خویندې مو هم د کار اجازه درلودلی او هم همدارنګه د تحصیل اجازه یې درلودلی او هم همدارنګه د پیشرفت لپاره دوی ته زمینه برابره سوې وی دا هغه څه و چې په ټوله کې افغانان ورباندې فکر کوي زه چې فردي شکل باندې ځوانانو سره کینم مشرانو سره کینم قومونو سره کینم ولسوالیو بانډو دوی ته سفر کوم نو دا لیدل کېږي د دې توقع دلته کېږي تاسو د جمهوریت نه نوی حکومت یا سرپرست حکومت څه په میراث پرېږي ګورئ یو احساساتي بحث وي یو همدارنګه د ځان د خلاصېدلو بحث وي یو د حقایقو بحث څه چې موږ په جمهوریت کې نه درلودل هغه نامني و هغه جنګ و او جنګ کافي بدبختي زیږي جنګ ولسونه مشکل سره مخامخ کوي جنګ کې د انسانانو وینې تویږي جنګ د پیشرفت معنی وي جنګ د جوړولو معنی وي او د ورانۍ د ویجاړۍ باعث ګرځي متاسفانه په جمهوریت کې موږ جنګ درلودل د طالبانو ورونو سره جنګ موجود و موږ ډېر ارمانونه د دې لرودل چې افغانستان یو تغییر خواته بوځو کله چې ننګرهار ولایت طالبانو ته وسپارل شو ما د ننګرهار د وختو زمان والي ته په خپلو خبرو کې ویلي چې والي صاحب که ته موټر کې سپور سي د جلال آباد ښار به جوړ وګورې دلته دا هغه جلال آباد ښار نه ده چې په 1995 کې پاتې کافي بدلون راغلی کابل د 1995 کابل نه ده کابل د منطقې هغه څه چې منطقې درلودل کابل ښار درلودل رسنۍ موجودې وې میډیا موجوده وه انټرنیټ موجود و وسایل و لسګونو پروازونه روزانه زموږ د کابل د میدان څخه نړۍ سره رابطه کې و لسګونو سفارتونه مو کابل کې موجود و بانکونو کې مو پیسې وې هر بانک د هر لحظه د چې خوښو آنلاین د پیسې باسلې یو بل ته ټرانسفرولې او که فزیکلي یا همدارنګه په فزیکي شکل باندې هلته ورتلې پیسې د باسلې او پیسې د سیستم ته داخلولې دا اعتماد موجود و باور موجود و دلته اما متاسفانه کله چې دا تحول راغی دا ټکنی سو نو موږ په میراث کې ډېر څه پریښي وو وزارتونه تر دې حده پورې مجب جانه چې وزارتونه جوړ او آباد چې کله کابل سقوط کول حتی هغه خانه سامانونه چې هغه افراد چې یا هغه ځوانان چې په ادارو کې کار کول مسؤلیت یې د یوې ادارې میزونه پاک کړي وو حتی په هغه چایبر کې اوبه م اچولې وي جوش کړي چې هغه مسؤول ته بچیم دي نو موږ یوه روغه اداره امارات اسلامي ته په میراث کې پریښې ده او د میلیاردونو ډالرو وسایل مو ورته پریښي دي هم اسلحه هم تجهیزات هم موټرې هم همدارنګه نور وسایل کمپیوټري وسایل تش هر وزارت ته ورسې دي همسایه ممالکو د وزارتونو سره هغه امکانات چې موږ لرودل دوی لري موږ خوشبختانه لرودل حتی په ځینې حالاتو کې زموږ ته پیشرفت او همدارنګه آخري ماډل نو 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 جمهوریت ډېر څه امارات اسلامي ته په میراث کې وري چې سرپرست حکومت چارواکو سره بحث شوی دی بحث هم څه کړی دی وایي چې د جمهوریت څخه یوازینی شی چې په میراث دوی ته پاتې دغه فساد اداري دی اجازه راکوي متاسفم چې فساد موجود هغه په یوه برخه کې نه و په ډېرو برخو کې اما کافي اصلاحات هم پکې راغلي ډېر میکانیزمونه جوړ سوي وو
د نظارت برخې ډېرې زیاتې قوي سوې وې. لسګونو دوسیې به روزانه څارنوالۍ ته تللې، محاکم سوې دي، لوړ پوړي چارواکي ورباندې محاکم سو، محکمې ته وړاندې سو. اما بیا هم دلیل دا ویلی سم، په زغرده دا وایمه چې کله نامني وي دا مشکل موجود، ځکه نامني باعث د دې ګرځي چې پروژې باندې ته دقیق نظارت ونه سي کړه. نامني باعث د دې ګرځي چې هلته ته یو تحصیل کرده شخص مسلکي وي، هلته ته ولیږي او هغه کار وکړي. که حقیقت ووایم، زه ننګرهار کې د والي په حیث باندې زموږ په ډېرو لرو پرتو ولسوالۍ کې چې پروژې موجودې وي، حتی طالبانو هم خپله برخه ترې اخیستل، زورداران هم ترې اخیستل، کنیمانۍ ګرځېدل، ځکه یو دوه کیلویي منفجره مواد د یو مکتب د ورانولو لپاره بیا کفایت کوو، د یو مسجد د ورانولو لپاره کفایت کوو، یو پل لپاره کفایت کول، په هغې باندې موږ تهدیدېدلو. موږ په جودره کې ګورې، جودره د شینوارو د هسکې مینې ولسوالۍ ده، هلته یوه حادثه وسوه، یو مسجد وران سو. ولسمشر غني د مسجد جوړولو امر وکړ، معنی مخکې پیل سوه و د میاخیل صاحب په وخت کې. کله چې موږ تکمیلوو په منطقه کې، ځکه هغه ډېر لرې غریزه سیمه وه چې هلته موږ په هغې منطقه باندې حاکم نو، د هغې منطقې خلکو چې ځان ته یې مصالح افراد ویل، 40% د دې قراردادي څخه اخیستي. ایا که امنیت وي او دلته همدارنګه یو نظام وي، دلته جنگ نه وي، 40% ولې به اخلي؟ همدا 40% هغه به یا په سیمټو نه قراردادي غلا کوله، یا به یې شګه کمه استعمالوله، یا به سیمټ، یا به سیخ، یا به همدارنګه قیمت وړېده. نو نو نامني ډېرې بدبختي زیږولی سي. نو خوشبختانه اوس امنیت موجود ده. زموږ هیله د طالبانو څخه دا ده، د امارت اسلامي څخه، چې نور هم تغییر راوړي، بدلون راوړي او بهبود خواته لاړ شي. معنی چې په جمهوریت کې ډېری خبره یا ډېری فساد د چا لخوا کېده؟ زه مشخص څوک نه، خو ومې ویلي چې متاسف یم چې په ځینو برخو کې ستونزې موجودې وي، او ما هغه ستونزې قابل د حل وي. قابل د حل په دې معنی باندې چې تعهد په ټوله کې په رهبري کې د دې موجود و چې فساد له منځه یوسي، او د فساد د منځه وړلو لپاره روزانه په داسې میکانیزمونو باندې کار کېدل چې تر څو دا صفر ته ورسو. خو په ځینو برخو کې زموږ عمده دلیل دا و چې هلته نامني و، او نامني غټترین باعث په خپله د فساد. خو ډېری خبرې د همدې کېږي، تاسو به معموله سوینئ چې د حکومت رهبري یوازې یو فرد نه، دوه فرد نه، څو کسان به نه یادو، د فساد لپاره هوډ نه درلوده، په اراده باندې خلک شک درلوده، او د همدوی لخوا هم فساد کېده. ګوري، زه د ولسمشر سره چې کار مې کړی ده، او په ټوله کې هغه څه چې موږ ته هدایت و، رهنمود و، او د دوی هغه و، دوی په د فساد له منځه وړلو لپاره هوډ درلودل، موږ هم هوډ درلوده. په تعهد سره دا ویلی سم چې والله چې کله ننګرهار کې د والي په حیث مې کار کول، د ښاروالۍ چې همیش والیانو به د ښاروالۍ د میمنخانه کې د ښاروالۍ له بودیجې نه استفاده کوله، منه کول، ځکه دا په خپله فساد و. او نن د ستاسو د رسنۍ له لارې زما سره درې ښاروالانو کار کړی ده، په زغرده ویلی سم چې یوه ورځ مو هم د دوی ډوډۍ نه ده خوړلې، ځکه تعهد و د رهبرۍ نه همدا هغه و چې تاسو باید عواید لوړ کړئ. ګوري، یادواري مې وکړه چې فردي شکل باندې هر هغه څوک باید ټول د دې جواب و، هر یو خپل جواب وای، اما رهبری کې تعهد و، کافی اصلاحات راغلي. چارواکو فساد کاوه؟ زه معلومات نه لرم، اما ولس ویلي په ځینو برخو کې ستونزې وي، ومې ویلي چې یادواري مې وکړه، په قراردادو کې وي، په نورو کې وي، په بهرنیانو کې وي، په موسسو کې وي، په مختلفو برخو کې وي، اما هوډ د دې موجود و چې دا له منځه ویسو، او باید له منځه ویسو. فساد افغاني پدیده نه ده، فساد زموږ دین کې دا حرام ده، او د دې لپاره یو ګډ مشترکې مبارزې ته اړتیا ده، که هغه په جمهوریت کې وي، که هغه په امارت کې وي، که هغه بله دوره وي، که دا وي، که تی، که زیم، که په رسنیو کې وي، که په مدني نهاد کې وي، که په سیاسي نهاد کې وي، هغه افغاني ټولنې ته قابل د قبول نه ده، هغه باید له منځه وي. سو په ګډه سره کار وکړو. د نجونو د زده کړې مسله تاسو وړاندې ورته اشاره وکړه، فکر کوي ولې اجازه نه ورکول کېږي شپږم ټولګي څخه تر دولسم ټولګي پورې نجونو ښوونځي ته ولاړ شي؟ فقط دغه څو صنفونه بند دي، ابتدایي هم خلاص دی، او همدارنګه پوهنتونونه هم خلاص دي. افغان میرمنې یو د هغو قشرونو څخه ده چې په څلوېښت کلن ناوري کې د ټولو نه زیات درد لیدله، د ټولو نه زیات ته دوی قرباني دي، دوی سره کافي بې انصافي د څلور لسیزو کې سوې ده، اما دوی د بدبختۍ برخه نه ده. دوی په جنگ کې دخیل نه وو، دوی د افغانستان د ویجاړولو په برخه کې دخیل نه وو، دوی یوازې قرباني وو. که ورور یې د لاسه ورکړی ده، دوی ورباندې درمن سوي دي، که زوی یې له لاسه ورکړی، دوی ورباندې درمن سوي دي،
که همدارنګه خاون د لاس اور کړه درد دې احساس کړه که کورنۍ بل غړی له لاسه ورکړی د کورنۍ دې درد احساس کړی اما متاسفانه په هغه شکل چې د دوی لاسنیوی سوی نه په جمهوریت کې سوی نه اوس کېږي او نه د مجاهدینو په مخکنۍ دوره او په نورو دورو د څلوېښت کلو کې سوی د مکاتبو د بندولو لپاره چې هغسې دلایل موجود وي هغه دلایل نشته مثلا امارات اسلامي کوم لوجستیکي مشکل سره مخامخ نه و چې ویلي وای چې موږ لوجستیکي مشکل لرو مکتب بند ځکه مکتبونه عملا موجود و نصاب موجود و معلم موجود و کتاب موجود و بودجه موجود و او نه همدارنګه مذهبي کوم مشکل سره دوی مخامخ دی چې ویلي چې مذهب اجازه نه ورکوي ځکه زموږ سپېڅلی دین په تعلیم باندې ډېر تمرکز کړی هغه آیات چې اولین نازل سوی د پیغمبر علیه الصلات وسلام باندې چې زموږ هغه اصلي اساسي قانون قرآن عظیم وشان د هغه وایي چې اقرا باسم ربک الذی خلق او نبی علیه الصلات وسلام کافی تمرکز په دې باندې کړی چې هم نارینه باید علم ولري او هم ښځینې ولري حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها چې ام المؤمنین ورته ویل کیږي هغه هغه مور وه چې د ټولو نه زیات موثق احادیث نقل کړي دي نو نه مذهبي ستونزه دلته موجود او نه همدارنګه عرفي کومه ستونزه موجود وه چې ولسونو مکتب نه غوښتل ولسونو مکتب غواړي زه فکر کوم چې امارات اسلامي ته په کار داده چې څومره زر مکاتب خلاصي هم د دوی لپاره ډېره ګټه کوي هم ولس ته د دې ګټه کوي هم زموږ راتلونکی نسل باسواده روزل کیږي او همدارنګه تحصیل و تعلیم ترلاسه کوي هغه د دوی اولادونه دي او دا د یو بهرني دنده او مسؤلیت نه ده چې یو ډیپلومات د راسي د امارات اسلامي نه د غوښتنه دا وکړي چې تاسو مکتب پرانیزي دا ستا مسؤلیت ده دا زما مسؤلیت ده دا د امارت اسلامي د غړي مسؤلیت ده دا د قومي سپینګیري مسؤلیت ده دا د والدینو مسؤلیت ده دا د هر ځوان هر خور هر ورور مسؤلیت دی ده چې د تعلیم تر څنګه ودرېږي دلیل یې څه شی ده تعلیم مو بیا د سیالیانو سره سیالدار کولی سي سیالي مو برابرېږي تعلیم پیشرفت مو وړی سي تعلیم مو یوه ټولنه په پښو درولی سي تعلیم مو د نفاق و بدبختی څخه ژغورلی سي او تعلیم موږ ته امیدونه راکولی سي د حالت نه بیا وتلی سو تعلیم بیا راته ښه رهبران پیدا کولی سي هغه رهبران بیا زموږ څخه ښه نمایندګي کولی سي نو د افغانستان د جوړونې لپاره یوازینۍ لار څه ده هغه تعلیم ده زه باوري یم که موږ تعلیم ولرو موږ بیا قومي موضوعاتو ته لمن نه وهو موږ افغانستان په تاجک او هزاره باندې بیا نه تقسیموو من بیا سر من پټ سترګې او چاپ سی به توپک نه اخلو من به نور افغانی ټولنه د خلکو شخصي ګټو نه قرباني کو نو من به تعلیم باندې ډیر تمرکز وکړو او د مور تعلیم د ښځې تعلیم د نجونو تعلیم پنځه نسلونه مو اصلاح کولای سي پنځه نسلونه مو بهبود خواته وړای سي نو په کار داره سي ټول د تعلیم ملاتړ وکړو امارت اسلامي باندې غږ کوم ستاسو د رسنۍ له لارې چې څومره زر کېږي ورونو دا کار وکړي تاسو باور وکړئ چې کله دا د مکتبونه بند سوي ونه و هغه هلې ځلې چې د امارات اسلامي کې وزیر خارجه یې متقي صاحب د نورو پیل کړی وي ډېر مثبت تاثیر یې درلوده موږ فکر حتی دې کول چې کېدای شي په رسمیت امارات اسلامي وپېژندل شي که په رسمیت پېژندل سوی هم نه وای تعامل ورسره ډېر سوي وو اما کله چې مکتبونه بند سول یو دم دنیا هم لاس افغانستان څخه واخیسته دلته داخل کې غوغا جوړه سوه نجونې هم نه امیده موږ هم نه امید ناهیلي او حتی یوه جوپه خلک فعلا زه معلومات لرم چې د اولادونو د تعلیم په خاطر باندې د افغانستان څخه وځي اراده نه و چې افغانستان پرېږدي اراده نه و چې ایران ته لاړ شي پاکستان ته لاړ شي تاجکستان ته او ترکیې ته اما اوس چې ګورم ترې خبرېږم چې لږ اقتصاد ښه ده پاسپورټ لري یو ویزه پیدا کولی سي سفر کولی سي د خپلو د لورانو د اندې په خاطر ملک پرېږدي نو موږ باید دې فرصت برابر نه کړو چې څوک ملک ولې نړیوال راځي نن ورځ د افغانستان د نجونو د ښوونځیو د پرانستلو لپاره ډېری خبرې کوي حتی سره کرښې ګرځي ما مخکې وویلي چې ضرورت نه ده چې موږ دا چانس برابر کړو دا زمینه برابر کړو چې بهرنیان دې زموږ حق وغواړي بهتره داده چې په خپله لاس په کار سو او په خپله دا کار وکړو په خپله باید د خپلو اولادونو تر څنګ ودرېږو او بل متاسف په دې یم چې په دې څلوېښتو کلونو کې موږ افغانان یو قسمه مختصي ویو چې په هره موضوع کې بهرنۍ باید راسي د افغانانو د حقوقو نه دفاع وکړي دا د بهرني کار نه ده مننه د هغه ټول نهادونه چې په دې برخه کې غږ جګوي که هغه ملل متحد ده که نور ده اما دنده زما استا ده وظیفه زما د خپل افغانانو مسؤلینو ده وظیفه خپله زما د افغانانو سیاستمدارانو ده وظیفه په خپله زما د خویندو ورونو ده چې د دې زمینه په ګډه سره برابر کړو دا د افغانانو کور ده وطن ده او په خپله باید دا کار وکړو
مدني ازادي نن په افغانستان کې شته؟ امیدوارم چې نور هم ازادي رامنځته شي. دا نن چې تا سره ناستیم بحث کوم، معنا دا ده چې زه ازادي لرم، معنا دا ده چې موږ ته د دې حق راکول سوی ده، او زه تر زړه له کومې امارات اسلامي نه دې برخه کې مننه کوم. څو مرکې مې کړې دي، اصلاحي غوښتنې مې کړې دي، بحث مې کړی دا اوس عملا تا سره ناستیم په همدې باندې غوښتنې بحث کوم. نو ازادي موجود ده، اما د نورې ازادۍ په هیله باندې چې نور هم سیاسینو ته اجازه ورکول سي، سیاسي نهادو ته، مدني نهادو ته ورکول سي، ازادانه خلق خپل کار وکړي، او جنگ نور په افغانستان کې نه وي او نه جنگ باندې بحث وسي. زه د زړه نه په دې کې نه چاپلوسي کوم او نه غواړم په دې باندې ځان ته هغه وکړم. هېڅ جنگ نور د حل لاره نه ده، ځکه که جنگ د حل لاره وای خو د څلوېښتو کلو راهیسې کوو موږ نن خپل موخو ته رسېدلي وو. کنه کله چې څلوېښت کاله متواتر ستونزې مشکلات وي او ته هدف ته نه رسېږي، معنی دا ده چې لاره دې غلطه ده. دا ځل به د سوله لاره نیسو، دا ځل به د خبرو لاره نیسو، دا ځل به د مذاکراتو لاره نیسو، دا ځل به د منلو لاره نیسو، دا ځل به ټولو قومونو ته د احترام بحث کوو، دا ځل به په داسې یو څه بحث کوو چې هر افغان دې ته قانع کړو چې افغانستان د ټولو مشترک کور ده. یعنی دا نن ورځ چې امارات اسلامي دلته موجود ده، والله زه قسم په دې باندې خورم چې ما هر د امارت اسلامي غړی لیدلی ده او بحث مې ورسره کړی، د خپلو پښتنو د ځان بحث مې نه ما ورته ویلي مې دي چې زما هزاره ورور ته په حکومت کې ځای ورکړه، ورته ویلي مې دي چې مولوي صاحب زما تاجک ورور ته په سهم ورکړه، زما خویندو ته سهم ځای ورکړه، زما ازبک او نورستاني ته ځای ورکړه، ځکه افغانستان د ټولو ګډ کور ده او ټول قومونه پرګنۍ باید په دې کور کې وګوري. تاسو جګړې خبره وکړه، اوسمهال د مقاومت جبهې خبره کیږي، د مقاومت شورا خبره کیږي، دریځ مو څه دی؟ ګوري خوشبختانه اوس جنگ نشته په افغانستان، اما امارات اسلامي مکلف په دې ده چې مخکې له دې نه چې جنګ وسي او هغه سیری چې جنگ غواړي باید دوی ورسره خبرې وکړي. د هغوی څخه وپوښتئ چې مشکل څه شی ده، ولې جنګ کوئ؟ حکومت کې ځان نه ګورئ؟ چې حکومت کې ځان نه ګورئ، راسه ورور په یو چوکاټ کې د حکومت کې کار وکړه. دا ځل د جنګ د بندولو غټترین قوت په خپله امارات اسلامي سره ده، او همدارنګه موږ غږ کوو په نورو ورونو باندې که په هر ځای کې وي، هر سیاستمدار وي، هر څوک وي، د جنګ غږ کې جنګ غږ مه کوه ورور، خبرې وکړئ، بحث وکړئ. افغانان کافي دردیدلي دي، د دین نور هم درده وو، د قدرت په خاطر باندې، د موقف په خاطر باندې، د وزارت په خاطر، د ولایت په خاطر. نن ښار ته ووځه، افغانان مو په څه حال کې دي؟ زما پیغلې خویندې، زما پیغلې نجونې نن خیر ټولې؟ زما هغه با عزته خل چې استاذانو د پوهنتونونو دومره اقتصادي مشکلات سره مخامخ دي، ته د وزیر سه موږ به تا څه کو، ته یې پاچا موږ به تا څه کو، اما موږ ژوند نور غواړو. زما ځوانان ځي تحصیل کرده، ژورنالیست مې ځي، او هغه سختې ورځې په غرونو کې په هغه کې میاشتې میاشتې تیری سفر کوي د ډوډۍ په خاطر باندې. موږ ټول دغه مهاجرت منو، نن کم د نامنۍ مهاجرت نه ده، دا ډېر اقتصادي مهاجرت ده. او اقتصاد کله پیاوړی کیږي؟ کله چې دلته یو منظم مشروع نظام موجود وي، او هر قوم و قبیله خور ورو ټول ځان پکې وګوري. موږ باید د دې لپاره کار وکړو، نور د موقف په خاطر، د قدرت رسېدو په خاطر جنګ حل لاره نه ده. اما دا انعطاف پذیري د یوې خوانه نه کیږي، په زغرده وای ډېر انعطاف پذیري امارت اسلامي ته پکار، ډېر غټ مسؤلیت امارت اسلامي په غاړه باندې ده چې دې برخې ته باید توجه وکړي. او هم همدارنګه هر هغه څوک چې نور جنگ کوي، هغوی باید د جنگ په ځای باندې جنگ پیامونه ونه لیږي، د خبرو پیام ولیږي. دا یو مسله د سیاسونو د راتګ مسله ده، لیدل کیږي په دې ورځو کې دا خبره هم ډېره ګرمه روانه ده. نظر مو څه دی؟ سیاسین افغانانو دا کور ده، که هغه د کمیسون چې طالبانو ایجاد کړی ده مننه، خیر دی اوسي، که د دوی په دعوت باندې راځي او که په خپله خوښه راځي، دای کور د خدای دې راولي. اما بیا هم زما د امارت اسلامي نه په دې برخه کې غوښتنه چې یوازې دوی ته د ژوندي پاتې کېدو له اطمینان مه ورکوئ، دلته د کار کولو اطمینان ورکوئ، دلته د سیاست کولو اطمینان ورکوئ، دلته د مبارزې اطمینان ورکوئ، دلته د نظام پیاوړي کېدو کې هغوی دخیل وساتئ. نو دا اطمینان بیا کولی شي چې ډېر سیاسین مو راسي، ډېر مشران دلته راسي، او زه د هغې ورځې په هیله باندې مجیب جانه دوه ارمانونه لرم. یو ارمان مې تر ډېرې کچې پوره ده چې افغانستان کې امنیت موجود ده او زه ګرځم سفر کوم، او بل ارمان قسم خورم چې د دې لرم چې ټول سیاسین په یو میز باندې وګورم، د افغانستان جوړولو لپاره یو بل ته سره لاس ورکړي. کافي دردېدلي وو،
کافی دا ملک مشکل سره مخامخ ده. نو د دې لپاره هم باید زه غږ جګ کړم، هم ته مثبت لیکنه وکړي، هم یې زه وکړم، هم نور وکړي، نور نفاق ته لمنه ونه وهو. یو څوک د راځي هغه موږ به تشویق کړو چې ښه خبره ده راغلې ده. زه ګورم څو ورځې کېږي ځینې ځوانان لیکلي کې منفي لیکنې کوي، په کار نه ده، د حل لاره نه ده. پیاوړي ملتونه هیڅ وخت باید دغه منفي ګیري نور ونه کړي. تاسو هر ملک چې ګورئ پیشرفت د نن دا مرحلې څخه تیر سوی چې ما تا نن تیریږو، اما هغوی کمال څه و؟ کمال یې دا و یو بل ته لاس ورکړه، کمال یې دا و چې یو خپل خپله غلطي ومنله، کمال یې دا و ځان غوښتنه یې نه کوله، کمال یې دا و چې د حذف سیاست یې نه کول. نو بیا کولی شي چې موږ بهبود خو ته لاړ شو. تازه مورد کې د سیګار راپور د پخواني ولسمشر اشرف غني د پیسو د وړلو په تړاو باندې نشر شوی دی، تاسو دغه موافق یې ورسره او که مخالف؟ متاسفانه د څلوېښت کلن جنګ زموږ څخه ځینې اخلاقي بحثونه هم اخیست. موږ ډېر بدګمانه کړي په یو بل باندې. تا مخکې د سیاست خبره وکړه، انتخابات وکړه، دا وکړه، ډېر پکې منفي بحث و. ما هم منفي بحث ځینې برخو کې وکړ. ما په هغه ورځ باندې دا بحث سیاسي چې ولسمشر غني د دې ځای څخه لاړل، ځینې استخباراتي کړۍ و دا اتهام وارد کړ چې ولسمشر غني د ځان سره 1.95 میلیون ډالر وړي. اما ما کتل چې ټول میډیا هم دا بحث کو، ما کتل سیاسیون هم په دې لیکنې کولې، ما کتل چې ځوانان هم په دې باندې لیکنې کولې. اما زه باوري یم په همغه ورځ کې زما ذهن کې دا و چې دا یوازې راپور ده، ځکه عقل یې نه مني. 1.95 میلیونه ډالر معنا دا دي چې 1200 کیلو کیږي او نو یو هلیکاپټر پیسې یوازې دا کیږي، او هر ملک ته چې دا انتقالی هغه ملک ځان ته اصول قوانین لري، اساسي قانون لري، هغوی د بل ملک په خاطر باندې خپل قانون د پښو لاندې کوي نه، نو ته پیسې نسی انتقالولی. بل په دونه عجله کې رئیس جمهور د څور امکان لري چې دا دی هغه په مرکه کې وایي چې ما یوازې ځان سره یوه کتابچه واخیستله، موږ وایي چې نه، ته 1.95 میلیونه ډالر وړي دي. بیا چې بل راپور نشر سو درې څلورو ممالکو د رئیس جمهورانو په حق لبانې چې هغې کې د ترکیې ولسمشر و، د سوریې و، د افغانستان و، د نورو، په همغه وخت کې هم کوشش د دې و چې په خپلو مشرانو خپلو خلکو ته توهین وکړو. ما د یو سوریایي ټویټ ولیده په ټویټر کې، لیکلي ویلو چې زه په خپل ولسمشر په دې ټولو باور یم. لسګونو ترکانو مې ولیدل، ویلي چې زه باوري یم چې زموږ ولسمشر زموږ ملک لپاره کار کوي. حتی افغانان مې ولیدل چې د ترکیې د ولسمشر نه دفاع کوله چې نه، دا په دې موضوع کې داخل نه ده کله چې راپور نشر شو. اما خپل افغانان مې لیدل چې د خپلو مشرانو پسې ځینې خبرې کولې د پردیو په غوښتنه باندې. نو نن هغه د ثابت شو. زه باوري یم چې ولسمشر غني د اولې ورځې نه په دې مې باور و چې دا کار یې نه کوو. نو باوري یم چې داسې ځینې نور راپورونه موږ تاسو روزانه ورسره مخامخ کیږو، باید تحقیق ورباندې وکړو. ځکه خدای پاک وایي چې ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که څوک یو خبر ته درسره راغله تاسو باید تحقیق وکړئ. فتبینوا یعنی څېړنه وکړئ، بررسي وکړئ، عمق د موضوع ته ورسیږئ، بیا مهر ټاپه لګوئ. نو خوشبختانه راپور منفي ثابت سو او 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 ښه کار سو. یو مسله دا ده چې نړۍ د تعامل په تړاو باندې بحث کوم، خو خبرونه وخت هم لږ پاتې دی که پلان ټوکرت وایي. نړۍ سره تعامل په برخه کې کوم کارونه شوي دي ولا تر اوسه پورې رسمیت پېژندنه نه شوې، او همدارنګه نړۍ سره مو اړیکې د څه پر بنسټ دي؟ نړۍ د یو ملک سره هغه وخت تعامل کوي چې کله یو ملک داخلي مشروعیت ترلاسه کړي، او داخلي مشروعیت لپاره موږ دوه لارې لرو. یوه لاره مو دا ده چې یو ټول پښتنه وسي یا جرګه رامنځته سي او په هغې کې ټول افغانان یو په یو خپل راتلونکي لپاره بحث وکړي او خپل تګلارې وټاکي. بله لاره دا ده چې هغه سرتاسري ټاکنې ولرو. نو کله چې موږ داخلي مشروعیت باندې تمرکز وکړو، باوري مسې نړۍ موږ نږدې نه څاري او موږ تعقیبوي، بیا موږ سره په ګډه مخته ځي. زما د امارات اسلامي ورونو څخه مشرتابه څخه دا هیله ده چې په داخلي مشروعیت ډېر تمرکز وکړي. داخلي مشروعیت څه قوي کوي؟ دا سیاسیونو راغوښتنه. داخلي مشروعیت په څه قوي کیږي چې د هزاره کور ته ورسي او هزاره نه پوښتنه وکړي چې ته څه مشکل لري؟ تاجک ته ورسي روي وغواړي، خویندو ستونزې مشکل حل کړي، د ځوانانو ستونزې مشکل حل کړي، د اقلیتونو مشکل حل کړي. رسنیو بیان ازادي کافي موجود وي، خوشبختانه تر ډېر یو کچې پورې ستا ده. اما زه هیله مند یم چې نور هم ازادي دلته موجود وي. دا رځې په خپله شاید هم تا سره بحث لرم، په ځینو برخو کې غوښتنه لرم، په ځینو برخو کې اصلاحات غواړم، اما نور هم باید دې برخې ته
نورم کار وسی نو کله چې داخلي مشوریت تر لاسه سی باوري مچ نړی به تعامل کوي نړی باوري مچ نړی به پر رسمیت پیژني نو دې برخه کې سنا څه کارت نورم مالته اسد د دوی ځینی مشران حالي ځلې کوي اما دې ډیرو حالي ځلو غفتون کې تری است او هم درنګ موافقت په دې برخه کې ورته امرخیل صاحب واک انحصار شوی دی دغه کلمه ډیره خلک کاروي فعلا یوازې د امارات اسلامي حکومت که په بل عبارت یو یوازې مولوي صاحبان دي پکې افغاني ټولنه د مختلفو قشرونو څخه جوړه ده په دې کې انجینر ستا په دغه کې ډاکټر ستا په دې کې تحصیل کرده ستا خور ستا ورور ستا پښتون ستا تاجک ستا ازبک ستا ترکمن ستا په دې کې زموږ شی ورونه ستا دي سني ستا دي ټول باید په دې کې شامل واوسي اما یو څوک به دا بحث وکړي ته به دا پښتانه لري بل لري نه ولې ته خو پښتانه مامورین نور انجینران اوسي زما بحث د تصمیم ګیري په سطحه باندې تصمیم گیری که باید مختلف فکرونه او مختلف دو جنسیت زمان او همدارنگ مختلف اقوام باید موجود وي بیا موږ ثبات خواته وړی سي درې رنګه بیرغ مو شاته نه د دې په وړاندې مو نظر څه دی ملي بیرغ دا د افغانانو ویاړ افتخار دا د یوې ډلې بیرغ نه ده دا د یو قوم بیرغ نه ده دا د یو حزب بیرغ نه ده دا یو تاریخ د ځانه سره لري او افغانان دې ته یو ځانګړی احترام لري زما به هیله د طالبانو ورونو څخه دا وي چې هغه څه باندې چې افغانان خفه کیږي د یو قوم قبیلې د یو سمت نه وي هغې ته درنښت وکړي احترام وکړي او هغه خپل وګڼي او داسې ډېر عرفونه موږ لرو د نبي علیه الصلاة وسلام په دوران کې چې خلصونه پرې خفه کېدل قومونه پرې خفه کېدل نو نبي علیه الصلاة وسلام هغه نه دي ځورولي بلکې هغه یې منلي دي او خپله برخه یې ګرځولې ده نو زه هیله من یم په امارات اسلامي باندې غږ کوم دوه بحثونه چې هم زموږ ملي بیرغ او همدارنګه ملي سرود دا هغه څه دي چې زموږ تحصیل کرده قشر ورباندې خفه کیږي دوی هم ورته درنښت کوي او خوشبختانه تر ډېرې کچې پورې ځینې مشران ورته احترام لري ډېره زیاته مننه کوم امرخیل صاحب چې وخت مو راکړ کور خیر تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه تر دې نه زموږ ملتیا په تر بیا ښه وخت